غزل پسته خبرې د جانان مې وي یا باد یا اوبه پسته خبرې د جانان مې وي یا باد یا اوبه زړه مې ټینګ نشي هغه دم مې یا فولاد یا اوبه پسته خبرې د جانان مې وي یا باد یا اوبه زړه مې ټینګ نشي هغه دم مې یا فولاد یا اوبه دواړو کې یو تیشه به سر کې خښول غوره وي دواړو کې یو تیشه به سر کې خښول غوره وي دا شیرینه خبره به غواړي یا فرهاد دواړو کې یو تیشه به سر کې خښول غوره وي دا شیرینه خبره به غواړي یا فرهاد او اوږه په اوږه یو سخت کې یو بل باندې نه ځایږو اوږه په اوږه یو سخت کې یو بل باندې نه ځایږو منځ کې مو نور څه دي خو دغه یا جیداد اوږه په اوږه یو سخت کې یو بل باندې نه ځایږو منځ کې مو نور څه دي خو دغه یا جیداد یا اوبه او ژوند تر مرګي لکه کوی ته چې ورکوسي سړی ژوند تر مرګي لکه کوی ته چې ورکوسي سړی او قدم ښکته نه ځي ښکار یا بنیاد دا یو شی په اجازت سره وایم چې په کالاباغ کې د کډوالو اخر سره ډوبېږي په کالاباغ کې د کډوالو اخر سره ډوبېږي د ځانځانۍ دا کلي څه کوي آباد یا اوبه کالاباغ کې کډوالو اخر سره ډوبېږي د ځانځانۍ دا کلي څه کوي آباد او تودو سړو مو نظریه په یو ځای پرې نه ښوده تودو سړو مو نظریه په یو ځای پرې نه ښوده لکه د واورې و چې ګورې یا جماعت تودو سړو مو نظریه په یو ځای پرې نه ښوده لکه د واورې و چې ګورې یا جماعت او هم دغه وینو دغه ګورو ځي راځي کال په کال هم دغه وینو دغه ګورو ځي راځي کال په کال په پښتنه سیمه سیده یا فساد هم دغه وینو دغه ګورو ځي راځي کال په کال په پښتنه سیمه سیده یا فساد یو دوه شعر نور دي چې دا داسې نه چې تش بوتکي او دیواله ته ګوري دا داسې نه چې تش بوتکي او دیواله ته ګوري محبتونه خو سړي ته ګوري زړه ته ګوري او ما نه زما ژبه دا رنګې سترګې نه اړوي ما نه زما ژبه دا رنګې سترګې نه اړوي لکه ماشوم چې قدم اخلي او مور یې پله ته ګوري ما نه زما ژبه دا رنګې سترګې نه اړوي لکه ماشوم چې قدم اخلي او مور یې پله ته ګوري او ماته چې ستا د خال نقطه معنا کولی نشي دا خلک ستا د مخ کتاب کې اخر څه ته ګوري ماته چې ستا د خال نقطه معنا کولی نشي دا خلک ستا د مخ کتاب کې اخر څه ته ګوري او ستا د ښایست معیار نظام ته درنګ په درنګ ودروي ستا د ښایست معیار نظام ته درنګ په درنګ ودروي لکه بنده چې راکوزېږي او شاته غره ته ګوري ستا د ښایست معیار نظام ته درنګ په درنګ ودروي بنده چې راکوزېږي او شاته غره ته ګوري او ژوند په بلا مصیبتونو کې بې شوي زوی ژوند په بلا مصیبتونو کې بې شوي زوی دی که ډېر زار شي خپل ځان او خپل کاله ته ګوري د اشنایۍ په دې میدان فیصله چاته پرېږدي صحیح دی لاسو ته جانان یې ګرېوانه ته اشنایۍ
په دې میدان فیصله چاته پرېږدي سید لاس جانان یې ګرېوانه یو نظم ووایه نوې بیا به غزل نظم را سره بس بل نشته غزل ووایه نوې غزل کتاب نه ووایه نوې غزل بیخي نه دا ته ووایه زه اخري اوس ورې شعر تاسو ته ووایم اخیری په دې باندې اتفاق مل ملګري براشي بل ملګري ټایم نه خرابوي د دکان شو د بازار شو په لږ وخت کې محبت څومره هوښیار شو په لږ وخت کې عقل لاړ د لالچ تخره ته ووت دا فقیر څومره مالدار شو په لږ وخت کې عقل لاړ د لالچ تخره ته ووت دا فقیر څومره مالدار شو په لږ وخت کې زما خیال د مینې نور خو څوک کوم یا سرکوزي مزیدار شو په لږ زما خیال د مینې نور خو څوک کوم سرکوزي مزیدار شو په لږ وخت کې او تا ته څه پته ده ډېر څه پکې وینم مخ د باغ نه شو بهار شو په لږ وخت کې په مردان کې خوبو مسبلیږي صحیح پکې بس صحیح ده صحیح ده نوې غزل مکمله توجه شلوي چې د انسان د تقدیرونو کتابونه شلوي چې د انسان د تقدیرونو کتابونه سیزل غواړي د داسې ایمانونو کتابونه شلوي چې د انسان د تقدیرونو کتابونه سیزل غواړي د داسې ایمانونو کتابونه او تیارو سره کشتی کوي تیارو ته لاندې وځي تیارو سره کشتی کوي تیارو ته لاندې وځي وځکه نازل شوي په غارونو کتابونه او وینه پې د هوس د لیونۍ تندې اخته دي وینه پې د هوس د لیونۍ تندې اخته دي وراسته شو په مزغو کې په پنډونو کتابونه وینه پې د هوس د لیونۍ تندې اخته دي وراسته شو په مزغو کې په پنډونو کتابونه ښایست یې نه رکېږي محبت یې نه شو کېږي ښایست یې نه رکېږي محبت یې نه شو کېږي ګنډل غواړي د زلفو په تارونو کتابونه جانان ستا د نوم مقام پکې ځکه ورکېږي جانان ستا د نوم مقام پکې ځکه ورکېږي اوس نه لیکي څوک دلته په لاسونو کتابونه او انسان یې د خپل حسن د مداره را بهر کړ تړل به غواړي بیا په زنځیرونو کتابونه او دا مینه رانه هسې د املوکو تول کې لاړه صحیح د لوستل غواړي د مخونو کتابونه عقل مې لږ د ډېرو خولو راله دماغ خراب کړو عقل مې لږ د ډېرو خولو راله دماغ خراب کړو د مسایلو مسلو راله دماغ خراب کړو او د غلامۍ د تصور سوری پرې ومشخو د پښتنو اوږدو کوڅو راله دماغ خراب کړو رب ته ولاړ خلک په بمو په ګولۍ والوتل دې غیر محفوظه سجدو راله دماغ خراب کړو رب ته ولاړ خلک په بمو په ګولۍ والوتل دې غیر محفوظه سجدو راله دماغ خراب کړو او په آبادۍ د بنګلو د بلاګانو راج دی د وطن داسې خزانو راله دماغ خراب کړو او آخري شعر ته وایم چې ادب ګونګې او سیاست د مصلحت په در کې د مشاعرو مشورو راله دماغ ډېره مننه سعید صاحب دا وګړی په وجود څومره غني دی خو پښتون وطن ګریوان دی ډېره مننه سعید صاحب د پروګرام آخري پای ته راځو او زموږ سره د پښتونخوا د سیمې چې کوم ځای پښتانه مېشته دي هغه به په زیسوخان د عابد صاحب د نامې نه خامخا خبر وي د هغې غټه وجه دا ده چې د ډېره ښکلې روزمره شاعري کړې ده ډېره خوږه شاعري کړې ده او د اعزاز خبره دا ده چې د عابد صاحب دغه د کتاب شاعري هم وړاندې ویلې شوې وه او اوس لا بل کتاب تیاری ورته کوي هلې ځلې شروع کړي دي الله دې وکړي چې دغه کتاب زر زموږ لاسو ته راورسېږي د هغې څه شاعري ډېره زیاته شاعري هم مخکې ویلې شوې ده نو عابد صاحب ته به دغه خواست هم کوو چې کتاب دې زر زر چاپ کړي او زموږ لاسو ته دې راورسېږي او موږ په خپل یو پروګرام کې دغه ذکر هم کړی و چې عابد صاحب دې پښتنو له دې ولس ته ډېرې خوږې سندرې لیکلي دي
د هغې غټه وجه دا ده چې ما ورله د سیف شاه صابر صاحب هغه یو شعر به د ما خامخا چې ما به کله د عابد صاحب دغه نظم اورېدو چې په پېښور کې پرخرمه جوړه وه او د هغې هغه کومه ویډیو هغه کوم عکس چې ډېرو ملګرو ورسره جړل او یقینا چې هغه ډېر ګرځېدلی نظم او نو هغه یو شعر د سیف شاه صابر صاحب چې په غږ اوږد چې پابندي ورسره یو څو مرغانو چې چغارې کوو نو دا په هغې مرغانو کې یو داسې سړی و چې ده د خپلو پښتنو دپاره اواز پورته کړی و دغه غږ یې د ټولو لس غوږونو ته رسولی و د عابد صاحب د هغوی په غزل باندې ځو چې لیوني موسم له یاره لیوني کلي ته راشه لیوني موسم له یاره لیوني کلي ته راشه چې ګلاب یو بل له ورکو په سپرلي کلي ته راشه لیوني موسم له یاره لیوني کلي ته راشه چې ګلاب یو بل له ورکو په سپرلي کلي ته راشه په خوبونو کې ډېر راغلې د راتلو وعدې دې وکړې بې وعدې چېرته په ویښه ناڅاپي کلي ته راشه ته پښتون یې ته ښایسته یې زه د سترګو نه یېرېږم په تاخونو کې میخي سپېلني کلي ته راشه او ټول تیرا وږمه وږمه دې ټول تیرا نشه نشه دې لو د بنګو رانږدې دي خماري کلي ته راشه څه بلا کلونه وشي چې دې لوري ته رانغلې دا چې تا ته پردې ښکاري دې پردي کلي ته راشه او یا حسین دا ګې دې غواړي شاه منصور درپسې جاړي یا حسین دا ګې دې غواړي شاه منصور درپسې جاړي هر مقام د ثوابی دی یادوي کلي ته راشه او د سپرلي واده دې راغله شړشم بیا په ګل کېدو شو د سپرلي واده دې راغله شړشم بیا په ګل کېدو شو بنګړیوالې زموږ چم ته ځي راځي کلي ته راشه د جندول مایارو یاره په درګۍ به راتېرېږي ملکنډ درته ګلونه غوړوي کلي ته راشه او موږ د غرونو لیوني او زموږ ځان له یو انداز دی موږ د غرونو لیوني او زموږ ځان له یو انداز دی په خپل پیر بابا دې واړې کونیري کلي ته راشه ستا غزل او رمابده ستا د زړه موسم ښه نه دی ستا غزل او رمابده ستا د زړه موسم ښه نه دی په رنګونو کې دې ډوب کا ماښامي کلي ته راشه د دغه عابد صاحب زموږ تر څنګ دی دلته راغلی دی او د خپل الله نه به هم عابد صاحب له ډېر ژوند غواړو چې مونږ له او زموږ دې پښتون ولس له خوږې خوږې نغمې ولیکي عابد صاحب ته خواست کوم چې راشي او د خپلو مینوالو ته مخاطب شي فضیلتوفان عابد صاحب الله اظهار صاحب نور الامین یوسفزی صاحب نظار صاحب ملک صاحب زما مخې ته زما ډېر درانه ښاغلي ناست دي خوشحاله یم دا د ځان لپاره د ویاړ خبره ګڼم چې د داسې خلکو په منځ کې ناست یم خالد اسرت صاحب دی عبداللطیف سیماب دی محمد سعید دی مخې ته مې د ثوابۍ درانه او پښتانه خلک دي امان الله خان امان ملګري دا اول نه شروع کړه د ثوابۍ په حواله ډاکټر صاحب ډېرې درنې خوږې خبرې د ثوابۍ په حواله وکړي زما خو ورسره خپله یو فطرتي مینه ده ډېره زیاته یو ورورولي مې ده د دې خلکو سره په دغه پښتني مینه مې ورسره خپله یو مینه لرم د دې د خبرو سره زما ذهن ته نورې خبرې نه راځي د ثوابۍ په حواله خو په دغه خپل شعرونه ځایږم چې دا مې ویلي دي چې هره کوڅه چې شوه خالي د پښتنو د شوره مونږ په جړا کې ثوابۍ ته سترګې سرې ونیوې څنګه چې موږ مدام د احمد شاه ساحل صاحب او د ډاکټر ضیا صاحب او د صاحب شاه صادق صاحب په ناسته فخر کړی داسې د دې درنو ښاغلو په منځ کې په دې ناسته فخر کوم زما د بیمارۍ یو سلسله تېره شوه هغې کې د هر طرفه ډېرې دواګانې وې ډېر مینه وه هغې کې ما ته پته ده او ما سره رابطې د ثوابۍ د خلکو زیاتې وې او ما په دواګانو برکت دی چې زه نن راغلی تاسو سره دلته ناست یم ډېر خوشحاله یم شعرونه درته وایم یو درې شعر دی چې زمونږ د پت الپت وفا سندرې مه قتلوئ زمونږ د پت الپت وفا سندرې مه قتلوئ له پښتنې خاورې پیدا سندرې مه قتلوئ او د وږو تکو د بېوسه ژوند خبر وکړئ د وږو تکو د بېوسه ژوند خبر وکړئ که دغه نه کوئ اشنا سندرې مه قتلوئ او
او چې د لاهور بازار حسن ته ګناه نه وایه چې د لاهور بازار حسن ته ګناه نه وایه په پېښور کې بې ګناه سندرې مه ختموه یو دوه شعره نور دي چې زه لیونی د ګلبدن ومه زه نه وم خبر زه لیونی د ګلبدن ومه زه نه وم خبر دنیا خبر وه چې مین یمه زه نه وم خبر او د پښتونخوا نه چې بهر شومه نو پوه شومه د پښتونخوا نه چې بهر شومه نو پوه شومه زه د جنت جنت وطن یمه زه نه وم خبر ستا د ټنګه کوره وته یم زار مازدیګریا ستا د ټنګه کوره وته یم اوس د اورېدو نه د بنګړو د شوره وته یم او زړه پښتون مې هسې سندان نه دی هسې کلک نه دی زړه پښتون مې هسې سندان نه دی هسې کلک نه دی پته د دنیا ته چې د کم کم وروته یم زړه پښتون مې هسې سندان نه دی هسې کلک نه دی پته د دنیا ته چې د کم کم وروته یم او دا په اولاد وجود مې په توده ډوډۍ خرڅ کړی دی دا په اولاد وجود مې په توده ډوډۍ خرڅ کړی دی کور جوړوم بل له خو د خپله کوره وته یم دا په اولاد وجود مې په توده ډوډۍ خرڅ کړی دی کور جوړوم بل له خو د خپله کوره وته یم او اوس هم د جانان په نوم بلا ټپې کولی شم اوس هم د جانان په نوم بلا ټپې کولی شم ډېر که هم دوړېږمه د زړه د زوره وته یم او نورې په عابد پسې ساډوبې کوڅې مه ګوره نورې په عابد پسې ساډوبې کوڅې مه ګوره ناست یم په درګۍ کې او د ښار د شوره وته یم دا یو غزل دی د اوږدبار دی چې وختونه تش په مخه وانه وړېدل وختونه تش په مخه وانه وړېدل ځوانۍ یې هم په بله واړولې وختونه تش په مخه وانه وړېدل ځوانۍ یې هم په بله واړولې ماښام رنګین مازدیګرونه خوړو مستۍ یې هم په بله واړولې او سپرلي سینګار راوړي رنګونه راوړي سپرلي سینګار راوړي رنګونه راوړي خدا په دغه سپرلي څه شوي وو سپرلي سینګار راوړي رنګونه راوړي خدا په دغه سپرلي څه شوي وو رانجه یې هم د سترګو وڅڅوئ تمسی یې هم په بله واړوئ او دغه ګلشن د ختمېدو نه و خو مالي په خپله پسې لور ته لاس خو دغه ګلشن د ختمېدو نه و خو مالي په خپله پسې لور ته لاس خو سمسور ګلونه یې هم ریز مریز کړه غوټۍ یې هم په بله واړولې او دا اخري شعر دی چې ابې د زور د پیسې منې که نه تا په دې خپلو سترګو ښه ولیدل ابې د زور د پیسې منې که نه تا په دې خپلو سترګو ښه ولیدل انسانیت یې زخم نه کو یاری یې هم په بله واړول ډېره مننه ډېره مننه دوزخ کې به په ځان یو په جنت کې به د ځان یو په دوزخ کې به په ځان یو دلته مینه کول غواړي دا دنیا د یارانې ده ای ابې د لیونیه دا چې بیا راته راخوږ شوې جوړې تا باندې راغلې چپه بیا د یارانې ده دغه شعرونه هم را یاد شول دوه شعر هغه زما ډېر زیات خوښ دي د عبید صاحب ټوله شاعري زما خوښه ده خو بس دغه مې په دې مضمون کې ډېر زیات تاویږي را تاویږي چې خپل زړه چې دی نوي یاره مه راځه خپل زړه چې دی نوي یاره مه راځه تش زما د زړه دپاره مه راځه زه به ستا د کور په لاره نه درځم ته زما د زړه په لاره مه راځه د عبید صاحب دغه شعرونه هم تاسو ته ډالۍ او د دې پروګرام اخرنۍ میلمه صدر چې زموږ سره دلته چوکۍ سنباله کړې ده د صابر صاحب ذکر کوم او د صابر صاحب هغه سندره ما وختي هم ذکر وکړو چې هغه به کله په لاره باندې ځو نو موږ یې د ځان سره داسې ګڼو او وایو د ځان سره هغه به درته ووایم او په دغې سندره باندې به صابر صاحب له بلنه ورکوم چې بیا راته رایادې شوې د ژوند زړې قصې ارمان دی بیا راته رایادې شوې د ژوند زړې قصې ارمان دی بیا به بېرته راغلې هغه تلې ورځې شپې باران دی داسې راته یاد دي چې باران به ورېدو کور زموږ د خاورو ځای په ځای به څڅېدو مونږ به ورانې کوو بابا به قارېدو ارمان دی مور به پخولې ګرمې ګرمې پراټې باران دی
مور به پراټو سره پیروي راکول موږ به وروڼو خویندو په مزه مزه خوړل وخت به پر ورو باندې رنګونه بدلول ارمان دی عمر له وړوکې وي انسان نه لویېدی باران دی بیا را باندې راغللو موسم د نوبهار یا به د سیند غاړه او یا د مرغو ښکار ګرم به مجلس و د منګي او د ستار ارمان دی تېرې شولې څنګه قسمه قسم مرحلې باران دی اوس مې ګیره سپینه غاښ وتلې ټیټه ملا اوس مې ګیره سپینه غاښ وتلې ټیټه ملا اوس مې خلک بولي په بوډا او په بابا اوس شم صابره د عالم او د خندا ارمان دی اوس مرګي ته پاتې ډېرې کمې فاصلې باران دی همدغه سړی دی صابر صاحب زموږ سره دلته ناست دی هغوی ته بلنه ورکوم چې راشي موږ ته خپل خوندور شعرونه واوري صابر صاحب السلام علیکم ملګرو زه خو حیران یم چې په دې دا کوم خلکو دا کلامونه ویل او دا کوم شاعري وکړله نو ما خو دې شاعر نه راځي او خو لکه نن زه دومره خوشحاله یم چې زه وایم چې زما خیال کې د زندګۍ ډول را خوشحاله یم ورسره کا یو خو مې دا خواږه خواږه ملګري ما ته میراث وو او یو د دوی نه د دوی په توسط باندې تاسو غوندې خلکو نو زه ډېر خاص طور د اندلیب ته شکرګزار یم چې هغه ما ته وایي چې ته راشې ورېږي د دې نه به زه محرومه پاتې شوم نو ما له ډېر خبرې نه راځي ما نه سره نه راځي او یو نظم درته وایم ما وایي چې زموږ د اثبات په حالت باندې کړم ما وایي چې د تورو زلفو وننګو خبرې مزه ورته وه ما ته د شونډو د پیالو خبرې مزه ورته وه د تورو زلفو وننګو خبرې مزه ورته وه زما ځوانان په خپلو وینو کې لت پت پراته دي ډېر کال بوتونه بې کفنه بې تربت پراته دي ثبوت پې نشته خو جیلونه د برجت پراته دي مړي خرڅېږي د ډالرو په قیمت پراته دي نمړو ته د لیچو د زانګو خبرې مزه ورته وه مړو ته د لیچو د زانګو خبرې مزه ورته وه ما ته د شونډو د پیالو خبرې مزه ورته وه د تورو زلفو وننګو خبرې مزه ورته وه د حیرانتیا خبره ده د جنې خپل قتلوي هم دې په خپل قتلوي هم دې په بل قتلوي که خیال دې وکړ نو د سر سړی اول قتلوي رازن ته پاتې حاجت نشو مل چې مل قتلوي نو په داسې حال کې د سپرلو خبرې مزه ورته وه ما ته د شونډو د پیالو خبرې مزه ورته وه د تورو زلفو وننګو خبرې مزه ورته وه راشه وګوره کورونه مو کنډرې ښکاري کنیزې ورنشي صفا درته د لرې ښکاري چې دا مونږ څه کړي چې تا رانه لښکرې ښکاري زمونږ جړا د غاصبانو ته سندرې ښکاري نو پرېږده دا من د جرګو خبرې مزه ورته وه پرېږده دا من د جرګو خبرې مزه ورته وه که رب راضي شو نو ډېر ښه حالت به ووینما میډیا ته راځي ساړې ته نمبر اسلام به بولبارئ نو ما وایي که رب راضي شو نو ډېر ښه حالت به ووینما زرې زرې دا دجالي قوت به ووینما
दान यकीन दे दाल्ला अल्लाह नुसरत बहुवी नमा खुशाब रौसला दमजो खबरी मजो जवा मात दर्जुंडु द प्यालो ओ खबरी मजो तवा दतूरु दल पवनंगो खबरी मजो तवा पयकिन पगुमान की परगेर लकबुताओ पे इंसान की परगेर चावर यजिता बारान वयलेना दे पवर यजाओ पा बारान की परगेर नचर परग देखना शक्ल यादे पकचराओ पहचान के परगेर दे शायरान बासी द्वारी साबीगी पसाबेरो पा रहमान के परगेर दे वाय चिड़ुन बदरंगुनु कदर सपीजनी वाय चिड़ुन बदरंगुनु कदर सपीजनी घूंघट बदरो का घूंघट बदरो कदगुनु कदर सपीजनी वाय चिड़ुन बदरंगुनु कदर सपीजनी कतल दयम इंसान गटूर इंसानियत कतल ने कतल दयम इंसान गटूर इंसानियत कतल ने कातिल ख्वारशवे दसरनु कदर सपीजनी वाय चिड़ुन बदरंगुनु कदर सपीजनी पकिताबुनु की दैलम खजाना प्रतवी पकिताबुनु की दैलम खजाना प्रतवी अनपढ़ सड़े दा किताबुनु कदर सपीजनी वाय चिड़ुन बदरंगुनु कदर सपीजनी लम्हा लम्हा कीमती दुमरा चीता बिनिश्ता लादा लादा कीमती दुमरा चीता बिनिश्ता वो बदबख्त खलक द वक्तुनु कदर सपीजनी वाय चिड़ुन बदरंगुनु कदर सपीजनी साबेरदान स्तड़ी कवे शेर न चलान के साबेरदान स्तड़ी कवे शेर न चलान के सड़ी बुतान शू द शेर नु कदर सपीजनी बारान प्यारा तराया दिश्वेद जुन सड़े किसे अरमान व्याप व्यर तरागले हगतलीर वदिश पे बारान दासी रात यादी की बारान बवरी दो तुम्हारा आवाज बारान प्यारा तराया दिश्वेद जुंदड़ी किसे अरमान दे व्याप व्यतराले हवा तलीर वदिश पे बारान दाची रात यादी न आवाज में नहीं दाची रात यादी की बारान बवरी दो कोर जमुंग खाउर जय पजय बससी दो मुंग
ना बदलवल बारान दे वार मान दे उमर लावड़ के इंसान लोए दे बारान दे प्यार बांध रावल मौसम दनो बहार मौसम दनो बहार या बदचिन गाड़ो या दमर गोखकार या दमर गोखकार गरम बमजलसो द मंगियो दा सितार बारान दे वार मान दे तेरे छोड़े संग किस्मा किस्म मरवाले बारान दे उसने गिरस पिनागा वतली की तमला उसने खलक भूल पा बुढ़ाओ पा बाबा उसको मचा मेरा अलमूद खंदा बारान दे वार मान दे उस मर्गी तपाती डेरी कमी पास ले बारान दे।